محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې چې چا ختم نبوت نه منلو نبی صلی الله علیه وسلم کسان لیگلی داغه د قتل لپاره نبوت حفاظت طریقه دا ده چې څوک د نبی صلی الله علیه وسلم ختم نبوت نه منی دا د سر د قلم کولی که نور دا نه منی د پرونی غازی نه دی معلومه کی چې څنګه حال ورسره کو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه شانتی حال د ختم نبوت منکر نه دغه شانتی حال جوړ روزی جلسی او کی احتجاجونه او کی لکه دا ټیم د پاکستان د مولیان لاهور او بخور د بند کړي و یرا نبی صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت کانفرنس دی او احتجاج دی دا ګوره د ختم نبوت خلاف کانفرنس دی کعب ابن اشرف ګوره چې هغه محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه مردار دلته کې اسود عنسی وګوره چې د نبی صلی الله علیه وسلم د زندګۍ اخرنۍ ورځې وي نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابي لیږلی دی فیروز رضی الله تعالی عنه او د هغه په وجه باندې سر قلم کړی شوی دی نبی صلی الله علیه وسلم په هغه بیمارۍ کې ورته وحی راغله وویل فاز فیروز فیروز کامیاب شو په دې امامه کې مسیلمة الکذاب هغه هم د نبوت دعوه کړې وه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لخکرې ولیږلې د هغه د جنګ دپاره د وحشي رضی الله عنه په لاس باندې مردار شولو چېرته کې دې احتجاجونو باندې کیدلې او په دې کانفرنسونو باندې کیدې په امامې جنګ کې تقریبا وسو پورې صحابه کرام قاریان شهیدان شوي دي قاریان د قرآن کریمه حافظان د قرآن کریم عالمان د قرآن کریمه عام صحابه کرام خو پرېږي ده پرونی غازی چې خالد غالبا درې څلور کاله مخکې چې کوم هغه قادیانې مردار کړی و هغه دپاره خو څوک هم رونه وتل چې مسلمانان ډېر شته دی مولیان علما ډېر شته اسلامي تنظیمونه ډېر شته ولې دا غازی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې دا معصوم دی ولې په جیل کې پروت دی پرون چې کومه د نبی صلی الله علیه وسلم ګستاخي کړې وه دا غازی هم غریب په جیل کې پروت دی که څه نور څه نشي کولی دغه کانفرنسونو باندې د نبی صلی الله علیه وسلم نبوت خرابول نه دي پکار دا قادیانیت څه اوس نه دی دا د نبی صلی الله علیه وسلم د دور نه دی نبی صلی الله علیه وسلم څه کړی دی هغه وکه که هغه نشي کولی غلی په آرام کینه